Ah, no, eso. ¿Cuánto ocupó también, no? Irfan Rurratu y Lechera de Garam. Gulnawaz Rurjede. El Hanadan Morgurus Aragon Shevede. Ustazo, ¿cómo le eres su criada, coma? او دا خو زموږ د ډېر وخت نه خواهش و ګلنواز سره زما ذاتي تعلق دی او دا سم دی لکه د رور په رنګ او د دوی مشران مخکې موږ سره په پارټۍ کې پاتې شوي دي د دوی ډېر خدمات دي او د دوی راتګ سره د دوی د خاندان راتګ سره انشاءالله دا پارټي به نور هم مضبوطه شي او نور موږ که ګونډه دی او که شوق قدر دی د یو ځای خلک یو بل ښه پېژنو نو انشاءالله که زه یمه که عرفان دی انشاءالله که اقتدار کې رالو نو دلته به که خیر ستاسو حق هم روړو او تاسو له به پوره پورې عزت هم درکوو زه تاسو ټولو له ګلنواز څخه او د ده ټول خاندان ته خپل طرف نه د عرفان د طرف نه د صدر صاحب د طرف نه سجاد له طرف نه وسیق د طرف نه د ټول پاتے دے تحصیل دے طرف نہ ڈیرہ ڈیرہ مبارکی ورکو من او اللہ ہم ڈیر خوش آلہ او منگا یوزے کامی آپ سامنے ظلم بے دخپلو مشرانو کشرانو گلنواز زمونگا لکا رورم دے او جزیرا مشران زمونگا لکا طول عمر مشران دی زمونگا دے گنڈا مخ کی مونگا لڈیرہ مینہ را کردے دا او دا دی پا وجہ باندے دا قصی زمونگا رونو بیگانو پا وجہ باندے نو زه د دو د زلو د کومینه شکریا ده کوم د د مشرانو د د کشرانو چې هغوی په مونږ باندې لکه دونه اعتماد وکړ او الله تعالی دې زمونږ د ورورولي دغسې قایمه او دایمه ساتي او دا سیاست کې الیکشن به ځي راځي پارټۍ به ځي راځي او الله تعالی زمونږ د ورورولۍ ساتي او بل ایم پي زمونږ چې پخوا څومره لکه مطلب دا یې د خیبر پختونخوا خلک دي دا ټول په ایم پي کې وو زمون مشران مددوی راتلو سره ان شاء الله تعالی چې په قبر کې هم د دې مشران هم خوشاله شهر مطلب دا دغه سي زما کې شران نن بیا موږ زمون غزیت لکرالو د دو مونږه خصوصي شکریا ادا کو او زمون چې دا سونه مرګري راغلي دي مطلب دا سونه جرګه ده دا ټول مونږه پسې په جرګه راغلو ناظم صاحب زمون چې دی لکه دا زمون تعالی کرورم دی زمون مطلب دا مشرم دی دا هلې زلې ټول چې دی مطلب دا د دپ او وجبانې دا ټول اصل کې دکړي دي او مونږ ته وی چې بس را دي او زموږ رونه اوستل ته تیار دي نو زه که خیر ان شاء الله تعالی دا ناظم صاحب چې کم دا هلې زلې وکړي او ګلنواز چې دا کم ان شاء الله په مونږ یو یقین وکړو نو که خیر دو یقین به کرم نه خرابيږي نه به د خپل مشرانو د کشرانو ته به سترګې چې دې ټوټيږي ان شاء الله تعالی هر څه به د دې لپاره کوو واغه زمون په وس کې ویو کونی نو زمون د پښتو زمون غرونه بیگان دي نو دا الله دې نه پیخي ټوپک او دغه پورې وم دي سره کوتک سره خیر یار وخت دې روچتو او کار بوله کو بل سرکاری دغه مطلب دا چې الله پاکونه له میراث خان لچې او مقرره کړه نو دلته په ګونډا کې به اس بی پلس باندې هر څه ان شاء الله کیږي مطلب دا موږ وی چې د ګونډا لوږ دونه سوکو چې په دې علاقه کې چم سنی کړي ځکه چې د خلکا زموږ دلته چې لکه مشران دي او الله دې دا ویم لکه عزت کو کې موږ ته چا بد نه وایو خو دا وړو کې کلی دی نو دا په کار دی چې لکه دا کلی ډیر زیات خسته وي او دې کې هر یو شی وي نو زه کې دي چې دا غبط قسمت وي چې دا غل سره کدي سنی شي په ان شاء الله تعالی الله دې زموږ نه د څه کار نه کوي ډیره مهرباني ډیره شکریا تاسو له ټولو مشرانو کې شران ان شاء الله تعالی الله یې ټول عزت کوي مهرباني جی